السلام علیکم. زموږ نن موږ خیمه لګولې وه، نو ډېر د تعجب وړ خبره وه چې زموږ چې هغه ماشومان چې خپله خیرات ټولوي، خاشاک ټولوي یا د خپلو نه لاسونه میوب دي، هغې ماشومانو چې به کوم پیسې ټولې کړي وو، نو هغه پیسې به یې راوړلې او زموږ بکسې کې به یې اچولې. نو زموږ ډېر د تعجب وړ خبره وه. راځئ چې د دغې ماشومانو دغه 15 روپۍ، 1 روپۍ، 2 روپۍ شمارو چې موږ 100 روپۍ ټولې کړي دي. ډېر کورونه وران شول، زلزله راغله، بیا مې په وطن متم جوړ شوی ده، بیا مې په وطن متم جوړ شوی ده، بیا مې په وطن متم جوړ شوی ده، ټول خلک د نیمه شپه راغله، ډېر کورونه وران شول، زلزله راغله، ډېر کورونه وران شول، زلزله راغله، ټول خلک د نیمه شپه راغله، ډېر کورونه وران شول، زلزله راغله، ډېر کورونه وران شول، زلزله راغله، بیا مې په وطن سخته شي. موږ دغه پیسې وشمارلې د اتحادیه د خیره بنسټونو د معاون صاحب نه اورو چې څومره پیسې جمع شوي دي، دې به په خپله ژبه موږ ورته ووایو او تاسې به یې واورئ. مهرباني وکړئ. زموږ لومړۍ ورځ وه، نو نن جمع شوي دي 92,895 افغان. چې تاسو تر څو د خپلو هغه هېوادوالو دپاره چې د زلزلې د راتګ له امله یې کورونه ویجاړ شوي، د کورنۍ غړي یې له لاسه ورکړي، هغوی دپاره یو څه لله الحمد نن زموږ د کوشش په نتیجه کې دغه اندازه پیسې چې زموږ مخکې دي او د ټولو مسؤلینو په وړاندې مو دلته وشمارلې، هلته مو پرچه کې امضا کړه، سبا به هم په همدې شکل په شفاف ډول دا پیسې راټولېږي او دلته به چې دی زموږ د صفحو له لارې نشر کېږي. خوشحاله اوسئ. سبحان الله صاحب نو زموږ د یادونه ده چې د ننګرهار ولایت څخه زموږ د اتحادیه رئیس سجاد پرون بل پرون تللی دی، 300 کسانو خوراکي توکي وړي دي او همدارنګه زموږ امبولانس ګاډي هم وړي دي او زموږ همدارنګه نن زموږ د اتحادیه غړی انصار خیریه بنسټ هم تللی دی چې د 300 کسانو خوراکي توکي ژمنه یې کړې ده چې د پکتیکا خلکو ته به سپارم. د اتحادیې رئیس صاحب سجاد صاحب ساحې ته تللی دی او ساحه یې ریکور کړی، همدا اوس هغه بیړنۍ مرستې چې موږ پکتیکا اوس ولایتونو ته لېږلي. معاون صاحب نه ډېره مننه چې سهار وختي راغلی او خیمه یې لګولې او دا سهولتونه یې برابر کړي وو. هغې سره د ټیم کسان ډېره مننه. ډېر کورونه وران شول، زلزله